بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من کو کورل را کی چکم کلاس کو ارین مان من بحث کو کمباین پوری کلے ہوں مدیب سے بلے زمان سرا بریک اپ آٹ لکھا اس مثلا نا پول کی دیا ندا بیدی دی لگن ختم کما اور ما چی سنگا پول ختم کو نزلال مدلتا ولی دیا انجما یو ریکٹنگل شیپ چی دیا ناغا ما چی شیپ کو اغما درا کو بیا لار ما ارینج کا پارینج کو دل ترا لما چی بریک اپ آٹ ارینج او ارینج کی زمان سرا بریک اپ آٹ مثلا یہ بلن جو چیز تو چیشن کا اما تو پی درا کا بیا لار شا ارینج کا پارینج کی توسی برا یو کمبائن دیش سنگت دا کلک ہوتی کنٹرول زیڈ یا دا یو سرکل میں واپس تو اور بیا ذرا لما جتنی یو لائن راک تو ساری کنٹرول یو لائن دا لائن کی واپس دا ما پری لیلوں کی پیشن کو دیر سنگا ما دا راک تو بیا ذرا لما اور دا مدوانا چشن کو سلیکٹ مطلب اور دیا میں دلتا پر یہ ٹرم باندھا چشے ہو کو کلک ہو کو جس سنگ ہم آپ پر ٹرم باندھا کلک ہو کو وہ دا اپشن چھے دے نظر دے جو ایڈیٹ کو مثلا تاکہ ما ایڈیٹ کو نگورا دے ماسترا دے پر ایمینس کی چھے دا کم لائن هغه د دې پیمنټس کې ماته راشي شي شو پات خو بیا وګرا شم دا بدوانه چې شي کوم هغه سلیکټ کوم په سلیکټ بلار شم ارنج او پارنج کې اور کوم بریک اپارت نو چې زه څنګه په بریک اپارت باندې کلیک کوم نو زما سره ودای سم جوړه شو او برا سره دای سم جوړه شي کدي په سټل کوم یې سټل نه دا جوړه شو په لې سټي دا جوړه شو نو دا زموږ سره د بریک اپارت اخو کې یا بیا ته وی چې راځه په دې کې یو لائن راکول غواړم چې بالکل دا سنټر باندې چې شي زما سره کنٹرول زیڈ یعنی دا ما بالکل پلی سینٹر باندھ رہا تھا لیا زلاڑ ما نام سلیکٹ کو ساری ما لائن جو کو دیا رہا نا مدا دوانا میں چشیٹ لو نام سلیکٹ لو یا لاڑ ما دام ٹرم کو دیا میں پتی باندھا کلک کو دام ریڈی جگن میں چشیٹ لو ڈیلی کو څنګه ما ډیلیټ کو بیرته مې په دې باندې کلیک وکړو دا مې دواړه چې شیپ کړل دا مې سلیکټ کړل بیا لاړم ارینج ته او په ارینج کې بریک اپ آټ ته اوس ګوره زموږ سره دا ځان لای سکتل او دا زموږ سره ځان لای سکتل اوس ته ویې چې راځه دای سم او دوی شو کړی وای کول غواړم په دې باندې کلیک وکړو څنګه تا کلیک وکړو انکول دیلو یا را شدل تا دا دوانا تشیه کا سلیکت کا پا ٹرم باندھا کلک کا یا دل تا کلک کا دا تشیه کا دا تیتا ڈیلیٹ کا دا دوانا بیا سلیکت کا او بیا لارشا ارینج تا پا ارینج کے بریک اپارٹ اس گو رداستا سر زان لی سر شو رداد سر زان لی سر شو رداد زمان سر دا بریک اپارٹ آہا خوشی کیا شو پا دی پسی بل دے زمان سر لات آبیت لیکن اس مثلا سو یو کار کول غالم دا ما دې جگنی کی کار وکړو اوس دې له ما دا کلر ورکړو دې له مې دا کلر ورکړو او دې له مې دا ریډ کلر ورکړو اوس زمونږ سره دا لاک ابجیکټ څه خصوصیت دي چې زه د لاک ابجیکټ زما سره خصوصیت داري چې زه دې باندې کله کلک کوم چې زما سیستم دا دننه کار کیږي دا بار چې کوم دغه دی دا زما سره نه خوځېږي لکه خیال کوم دا چې کله زه موو کوم نو کله را سره یو موو کېږي کله را سره بل زه وم چې را دا لاندې دې زما سره لاک شي او دا نور ابجیکټ چې دی هم دا دې زما سره په خپل ځای باندې څه شی برقراري اوس ګوره چې په کوم ځای باندې کلیک کړې دا لاک خو دا دې ځای باندې بل ځای ته نه موو کېږي
په پدې کې چې دا کوم ابجیکټ دی هغه ابجیکټ زه د ایزیلی د یو ځای نه بل ځای ته موکولی شم. اوس بیا تاسو دا ختمول غواړئ، ارینج او پارینج کې لاړ شه، انلاک آل ابجیکټ. په دې باندې چې څنګه ته کلیک وکړو ګوره هغه بیرته ستاسو سره شیشه شو انلاک شو. سره بیا بل دی زمونږ سره په دې کې شیپنګ، لکه اوس په دې کې یو زمونږ سره ویل دی، بل زمونږ سره کرم دی، بل دی زمونږ سره انټرسیکټ. لکه مثلا دا زه ډیلیټ کوم، لګوم چې ما دوه درې لاینونه یو مې ریکټینګل جوړ کړو، بل چې ما سرکل جوړ کړو، دیله مې دا کلر ورکړو او دیله مې ریډ کلر ورکړو. بیا رالم شیپ کړله، بیا دواړه ما سلیکټ کړل. چې کله ما سلیکټ کړ دې ځای کې نه زموږ کولی شم، دا زما سره ویل دی، دا زما سره فرم دی، دلته دا زما سره انټرسیکټ دی. ارینج ته لاړم، په ارینج کې شیپ ته په شیپ دې هم چې دا زما سره جوړ شي. دا اوکے کا ښه څنګه دې اوکے کړو، نو وګوره په دې ځای کې څه چلو کړه. چې دا دواړه سلیکټ کړه او په دې ویلډ باندې کلیک وکړه، او بیا دلته چې په کوم یو باندې ته کلیک وکړو ګوره دا د مین چې کوم دغه دی دا به ستاسو سره شیشه شي ختم شي، یعنی خود به خود هغه ستاسو سره به شیشه شي ویلډ به سره شي. بیا ته ویل چې را دا زه ترم کول غواړم، د دې ځای نه هم تشریح کولی که د دې نه کول نه غواړي، نو ارینج او پارینج کې شیپ او په شیپ کې ترم. اوس دا سورس شیدې نه دا په شیشه کې ختم کړه، دا دواړه سلیکټ کړه او په دې ترم باندې کلیک وکړه. اوس چې ته په کوم یو باندې کلیک وکړې، لکه اوس مثلا په دې ځای باندې دې کلیک وکړو، دا یو طرف او بل طرف به څه ختم شي، دا مین ساري چې په کوم یو باندې دې کلیک وکړو هغه به ختم شي او بل به شیشه شي، هغه بل به ختم شي دا به ستاسو سره شیشه شي، دا به سره پاتې شي. یا په دې باندې ته کلیک وکړه، دا دواړه سلیکټ کړه، بیا لا شپه ترم کلیک وکړو. اوس په دې باندې چې ته کله کلیک وکړې دا بل به ستاسو سره ختم شي، ګوره بل به سره ختم شي. دا زموږ سره د ترم شیشه شو هغه خصوصیات دي. بل چې دی درېم نمبر دی زمونږ سره ارینج او پارینج کې دی زمونږ سره انټرسیکټ. اوس دا چیک بم ختم کی، دا چیک بم ختم کی، دا به انټرسیکټ کی. اوس چې دې ځای ته کلیک وکړې نو دا دې طرف ته ایسه بم دسه ختم شي، دا بم دسه ختم شي، دا ایسه او دا ایسه، دا به ستاسو سره شیشه شي، دا به سره پاتې شي. نو دا زمونږ سره شیشه شو، دا زمونږ سره هغه د انټرسیکټ خصوصیت شو. بل دی په دې پسې زمونږ سره کنورټ ټو کار، لکه کنورټ ټو کار خو د زمونږ سره دا چې دې ځای باندې ما کلیک وکړو، او چې څنګه ما په دې ځای باندې کلیک وکړو پارنج ته لاړم، او پارنج کې پر دې چې کنورټ ټو کار کنټرول کې ونه په مدد باندې شې کولې سره دا زمونږ سره څه شی دی کنورټ ټو کار. وګوره دا څه د یو ځای نه بل ځای ته په اسانتیا سره ته بوتلی شي، یعنې د یو ځای نه بل ځای ته ته یو قسم لا کنورټ کولی شي. بل له زمون سره دا ته د سیم شي کولې سبا چې دې باندې کلیک وکړي، بیا په دې باندې کلیک وکړي، بیا راشي بل تک کلیک وکړي، بیا رائټ کلیک وکړي، بیا کنورټ ټو کار باندې کلیک وکړي. نو ګورې دا ته د یو ځای نه بل ځای ته لاندې ښه په اسانتیا سره چې شي شي کولې، بیا په دې باندې رائټ کلیک وکړه او ایټ ټو کار وګوره دا به سیاحت ښه په اسانتیا سره شي کیږي، هغه شیپ به پکې جوړیږي. دې ځای باندې کلیک وکړه کنورټ ټو کار دا دې طرف هم ته د شیشې ته وي، بیا راشه په دې باندې کلیک وکړه، رایټ کلیک کنورټ ټو کار نو دا هم تاسو د شیشې ته وي، بیا په دې باندې ته کلیک وکړه، رایټ کلیک بیا کنورټ ټو کار نو ګوره دا ستاسو سره شیشه شو، یو قسم لا یو شیپ ستاسو سره جوړ شو. نو دا زمونږ سره د څو خصوصیات شو، دا زمونږ سره د کنورټ ټو کار. بل دی زمونږ سره کنورټ ټو ابجیکټ. کنورټ ټو ابجیکټ زمونږ سره دا دی چې اوس مثلا زه دې ځای باندې یو فټ ما وکړم، بیله مې دا کلر ورکړو، بیا لاړم ارینج ته، په ارینج کې ویل چېر کنورټ ټو اوټ لاین. چې څنګه ما اوټ لاین کلیک کړو ګوره په دې ځای کې دا دلته شو، دا دلته شو، دا مې دلته شو ځای کړو، دا مې دلته شو ځای کړو، بیا لاړم دلته او دا مې ټوټلي چې شیپ لو دا مې سلیکټ کړو، دې ته لاړم کلیک مې کړو. دا زه په اسانتیا سره د دې نه دا درې کولی شم ګوره دا پکې ما شیشه جوړ کړو، یو ډیزاین مې پکې جوړ کړو، آوټ لاین مې پکې دلته خود به خود جوړ کړو، کوم آوټ لاین چې ما جوړ کړو بل کلر چې دی نه هغه مې شیشه کړو بیرته ریمو کړو. نو دا زمونږ سره شیشه شو، دا زمونږ سره په ارینج کې کنورټ آوټ لاین ابلیکیشن کې هاي اهم ټول دي. تاسو په کور کې پرتیکلي ورک وکړئ چې څه مسله وته تاسو نو تاسو زمانه تپوس کولی شئ، انشاءالله موږ به تاسو مطمئن کړو.
د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.